موضوع شنو هغه ورځ کې چی په یاد هم نشم ماته وایي چی تا په یاد چې زه کور مستقل شي زده کړی وو استاد تیر درس کې لوکا پوزیټ په اړه کې درس ویل چې البته لوکا پوزیټ مونږ کوي شو کنه استاد چې لوکا پوزیټ کې محدود ته ورسو چې کوم کالم زموږ محدود یا معلومات محدود دي نو هغه کې مونږ کوي شو لوکا پوزیټ نه استفاده کوو بیا لوکا پوزیټ هم استاد د چینجبل دی یا کوي شو بل ټیبل لوکا پوزیټ راوړي چې چینجبل کله چې مونږ فعل کوي وواړو چې یو وخت محدود بیا پس چینجبل شي هغه شي نو هغه وخت مونږ بل ټیبل لوکا پوزیټ کې راوړل شو هم چې لوکا پوزیټ کې څو کوي شو څو کالم ونیسو چې محتویات په کلمو کې ورسو تاسو یې کړو دنه بغیر بل ساده نه بغیر چې شغله پر شارټ ټیکست د نیم لپاره د لونګ ټیکست دی چې هغه ورځ درس هغه د بل ورځ چې زه پوښتنه تاسو مر کار کوي لوکا پوزیټ کې ساده نه لوکا پوزیټ خو دوی دا خو مذکر بل شي ځکه اټچمنت بل دې څه شي درشو اټچمنت کنه یو شنو چی بود؟ استاد دا خلا ویل همچنان اتچمنت یا فامیلی که اویلابجک همزمان میتونه فقط یک تصویر یک دکمنت در شخص یک چیز اما در چیو؟ ما استاد اول ورځ له تنه لوکا پوزیټ وکړ او دا نور راته زدي د اسمن صرف لوکا پوزیټ هم کار کوم او دا نور درسونه بل مهم شي کار کړو هغه ورځه چاته یاد ده मतलब दे देना मालूम नहीं किसका दर्शन लगे इंडेक्स में तो तकार नहीं करें इंडेक्स का खैर خرابي وصول كارم كي واشهم خب پیش از اینکه شما پراپرتی میخوانی اول باید بیای امی سرچینگ کلش باید بفهمی که امی سرچینگ چی است چرا که دیتابیس معنایش مفهومش امی است که در دیتابیس ریکارد بازی شود سرچ شود در هر شکل که دمی حتی فکر نمی کنیم که تابالی کدام کس در دیتابیس ریکارد ثبت کرده باشه و او در دیتابیس گم شده باشه هیچ امکان نداره صحیح است او را باید شما با یک طریقه چی کنید بکشید منظور می است که امی مهم گپ دیتابیس که است او ریکارد سرچ کردن است چی است ریکارد سرچ کردن الی ما میم دمی میبینم که ریکارد چطور سرچ میشه چی قسم فکر میکنم باز چیزاش میفهمید کدام که نمیفهمید سرجو کار میکنم صحیح است خب این را شما میفهم که small ascending میکنه sort largest to smallest این اول largest هم با smallest باز کلیک میکنم خب ای باز چی است فیلتر ایکوال چی مانه آره تان چند است 55 خونیس 5 به طور مثال یعنی کشید که سلیم است منیجر است دیگه باز از پس میم clear filter from employee number از جای clear میکنم خب باز میم اینجا کلیک میکنم ایرم میفهمه که چی است does not equal تنها امی پنجم کس ریکارد نشان نباشه دیگه کلش
نشان بدید. خب همونطور شما در نیم سرچ کرده میتونید اینجا به طور مثال مساوی نمیتونید چی هست؟ جواد. ما جواد کشید. خب اینجا یک مسئله دیگه مهم است. نیم یک پراپر ناون است. پراپر ناون هر قسم نوشته میشه. این سلیم است، ایک سم نوشته میشه، ایک سم نوشته میشه و ایک سم نوشته میشه. هیچ گفتن نمیتونه که غلط است. صحیح است؟ پراپر ناون است. حالا یک نفر که میاد که مثال سلیم نامی ماست، شما چطور اینجا میگین؟ چطور باشه اینجا؟ سلیم خود قسم میاد، این ریکارد است؟ نیست. باز می به طور مثال کلیک میکنم، باز اینجا میام، ایکوال باز می که سلیم نیست. سرا کمالار لرید. کدام را داری که ریکارد باشه شما سرچ شو. حالا استاد اگزیست سمانه؟ اون تکست که اگزیست مثلا اس تکست که چی بید؟ نام که کمش اس و ال مثلا اگزیست کنه اگزیست کانتین یعنی خبر نه. خب شما آدیجه هم میتونی که اینجا ایکوال تو به طور مثال اس ستاره از اس که شروع باشه اون هم ها بر نشان بدی. انتر میکنم سهیل و سلیم. علی امکان داره که اس جهت نام شروع باشه. اینجا باز شما میتونی که سلیم کتی چی شروع شده؟ کتی اس و کتی چی ختم شده؟ ام. نو دومره خب کویگی کنم. دومره نپویگی به بد کوی چلته کار کوی. اینجا شما باید بیایی اس ستاره ام او ریکارد کی کشید؟ یعنی با اس کی شروع باشه و ام ختم باشه. بعد من کلیک میکنم، بعد اینجاست begins with میفهمی عدیزه ماست که با اس شروع باشه. خلاص کلیک باز کلیک میکنم اینجا که contains does not begins with که اس شروع نباشه دیگه کلش نشان میده نه. باز می خب این باز کانتین است. چی است؟ کانتین. محتویاتش که باید دمی باشه دیگه نمیفهم. صحیح؟ به طور مثال نمیفهم که بچه شروع شده بچه خلاص شده چی این بسیار مشکل است. خب این که میفهم که دو ام ای است جمال چرا ام ای دمی موجود است. صحیح است؟ به طور مثال باز من سلیم کانتین سلیم دمو تقریبا دبل ای است دیگه نمیفهم. او باز که هر جا باشه چون هر جایی که او باشه خب نو دیتا باید چی؟ کانتینز. میام یک تیبل دیگه جور میکنم که شما را خوب بفهمم. خب edit description amount. بطور مثال این تیبل یک خرچ می باشه. صحیح است؟ بطور مثال اینجا نوشته میکنیم فار کامپیوتر لب. صحیح است؟ 700 روپیه خرچه شده. 2/1/2015 به خاطر آفیس این که پیسه خرچ شده. چرا؟ خیر دلتا معلومیگه خرچه 2 کم. باز آمدم 2/1/2015 به خاطر فار آفیس اینجا نوشته کردم. چی؟ فار آفیس 500 روپیه. باز 3/2/2015 اینجا نوشته میکنیم به خاطر فار آفیس چیه؟ چی آوردم؟ چوکی. صحیح؟ باز 3/2/2015 اینجا نوشته میکنیم فار اگزامپل که فار اگزامپل لانچ لپاره. صحیح؟ هر چی کرده که بود 300 روپیه بود. به طور مثال 2015 صحیح پیپسی. صحیح؟ فار آفیس حالا اینجا بیایم توتالش هم میگیرم. اینجا بیایم همین توتال چی که 4100 روپیه شد. حالا اینجا پرسان میشه که از شما پرسان میکنم که برای آفیس چی که مصرف شده؟ به خاطر چی؟ به خاطر آفیس شما چی میکنید؟ ایکول تو خب اینجا اگر آفیس میتونم
80 روپये 80 روپये مجبور شد استاد نه خو اینجا ما پیش شما سوال کردیم علی خون به خاطر چی است این پیکشین برای آفیس آوردی این چوکین برای آفیس آوردی علی شما این رستور سرچ میکنی در کانتین برای چی نوشته میکنی شابه علی فهمیدی ما اینجا آفیس نوشته میکنم یعنی او خرج که در او آفیس موجود است دیگه هر چی که باشه انتر میکنم در 3000 کن مشکل روی شده خب بازی را کلوز میکنم میام در تیبل بعدی خب ایرم شما فهمیدی که چی هست خب بعد عادی جای کدام که بخوای ریکارد اکرام ریکارد جواد ریکارد سلیم برای ما بکش این کار میکنم صحیح است باز کلیک میکنم خب همونطور اینجا همه در سالری ای رقم میفهمید لیست هم که از 5000 کم باشه اینی است باز کلیک میکنم باز میام اینجا greater than از 5000 که زیاد باشه امی کسا است باز میام کلیک میکنم کلیر و اینجا باز است بیتونی میفهمید در بین 1000 در بین 1000 و 4000 کدام کسا که ماشیش در بین 1000 و 4000 است بریم بکش همین نفر است باز کلیک میکنم خب ایرا هم فهمیدی این است خب اینجا یک کالم دمی دیگه اضافه میکنم بیا بلتان سوال کنم صحیح پی یس نو این خود تنها ماشش معلوم است که خالد توتالی که ماش خالد ماش گرفته این ماش گرفته این ماش گرفته این ماش گرفته صحیح است من توتال اینجا توتال ببینم که چی که ماش جور میشه از تمام مردم اینجا برای شما گفته که 37000 یعنی مثل 30 40 در 37530 روپیه کوستان سوال کنم چی که ماش مانده سمره ماش پات کردی خلقون سنگ بکنید دیکو کسانو ماش پات ده نه در رسیدل خبر پوشید دا ګوره دا چیک چې فعال وي رسیدلی دا غیر نه رسیدلی استاد لږ سم مثلا د ټولو کده سم خو د ټولو ایستلی ده کنه اوس خو دا موږ دا 7000 روپۍ چې دي خو معلومه ده چې ټول معاشونه زموږ څو دي میاشتې 2000 روپۍ اوس دا معلومه چې په دې میاشت کې د څومره کسانو پیسې پاتې دي به چیک کنه کسا چیک پیساش کې پر کی نه رسیدا نو څنګه وکړم حالا سوچ وکړم نو تر څو دا وګورم ها څنګه چلنه هاي شما د پښتو یک متل اس میگه اگوشی اگونه شي تجربه خو بده وشي خو اگه شو جنه شو تجربه تن میشه ته چی وای ته لکه سیمه مرا غواړي نه میلمه که کلاس یا منټ ته په پیګان ګور اول د ځان ته ګور د ټولو امورونو فکر کوم یو شان یو من سبا کوم د ټولو امورونو یو شان دي ښه سپینګری که فهم سیم کې نشته د ټولو امورونو یو شان دي دا رقم درس خو وایي دا رقم درس چې شپږ نشبات چې تاسو بیخي هغه ولې نو راجواله خو نه ده چې هر وخت ډېرې راځي څو بجې دي داری که نه وروسته به دې حساب خلاص کړو مهرباني اول به درس ویلې به دې حساب خلاص کړو خاطر چی وایي پیټ کې په فلټر کې اوس پوس نو معنا شاباش دا دومره اسانه خبر ته ګور ولا 1000 روپۍ پاتې دي نه گذشتن نوست باز کلیک میکنم کدام کسا ماش گرفتن اینجا باز یس اوکی دا سمرا ثانه خبری دیگه کلش میشه برای دکترها چی که پیسه جور میشه ندال دراسی دا غیر فلکی تنها دکتر دا دکتر یک ماش دکتر
طول به پوش انشالله خب. خب اگر در این تاریخ باشه برای تاریخ هم سرچ بسیار مهم است. سعی کن این چیزا خو اینجا جور است، این خو جور است اینجا، نه جور است، مگر در فارم باز ما خودش کدینگ میکنیم این چیزا را جور میکنیم، در به من خپل جورو. امکان داره یک چیز سرچ ضرورت باشه که اینجا نباشه. بیا بسنگی چل که مونگ بدش سرچ دلتا بوی که دیش را سرخه بطور مثال اینجا بار سرچ شاید پیشم باشه که در کدام دیتابیس باشه. کم دیتابیس کی بود کسی مختلف سرچ ده صرف تحت ذهن جدید آماده کی خان بدی باندې صرف تاسو ځان په کوم شي خپدي کوي کې د رجسټریشن کوي دې کې وي ان شاء الله دې کې به سرچ وي خان دا سرچ خان اډوان سرچ نو چې مثلا ته ډایرکټ راکایو کبه دې کې خو ریکارډ نشته زه سو ریکارډ کړم صحیح احمد پلانم خالد پشتو دومره میل ټلیفون نمبر موبایل نمبر نشته او کورس डी एल مثال یا सी एल صحیح ده دلته پاجي دلته لیست دا خو پروګرامونه نشته دلته ښه په دې خاطر باندې لیکم सी एल. خب یک ریکارد نو بشیر یا مثال علی جانان دری ای کا میل مثال सी एल یک ریکارد دیگه بطور مثال بشیر جواب ای هم پشتو ای کسال میل ای هم اکاونتینگ. خب این ریکارد اینجا چی شد آمد ثبت شد. خب حالا من میخوام که ریکارد بشیر اینجا سرچ کنم صحیح است اینجا میام بی اگوری اتوماتیک بشیر ریکارد داره داوش چه کلام سرچ کوالی که ما سرچ میکنیم دموز مشکل است چی که مشکلات مکمل نام باید نوشته کنی اما طورش نیست نو دلتم خیال دورتا بس گوری ای علی ال گوری څنګه چې دلته حرفونه ورته اضافه کړئ نو اتومات دلته سرچ مراکې لکه موبایل کوم کتلې کنه چې اگزیست در فرستاد دایرکت خو دایرکت کوم ګوره ایو خو بعد مشکل است که اول شما اینجا مکمل نمیشته کنید بعد از بیاید اوس ګوره ګوره بشیر بی دا اتومات بشیر ریکارد داره ټول بطور مثال احمد خوشتا ا ال اول ال نو دا سرچینګ بیا موږ څنګه کوو موږ بیا په خپل جوړو بیا بل ته موږ آپشن راکړي چې په رول نمبر سرچ کړئ د پلار په نوم سرچ کړئ په چی باندې سرچ کړئ دا او کدا غیر فعال کې دلته ټول نمونه راځي ګور علي ډایرکټ احمد ډایرکټ احمد ریکارډ راغی بشیر ډایرکټ بشیر ریکارډ نو سرچ شما باید یاد بگیری و اگر آسان باشه مشکل باشه هر چیزی که باشه. خب ما بیایم اینجا دیگه که مسئله ده اینجا بسنگی چنو